قدرمنو ډاکټر صاحب روان دی ورکوټه غونډه شاټ کلیپ کې خلو مهدی لپاره چې ډاکټر صاحب مهدی حوالی سره سوای. السلام علیکم ډاکټر صاحب. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ډاکټر صاحب. بلا ډیر مریضان زموږ هسپتال ته راځي د سټمک د لپاره د مهدی د لپاره ورکوټه غونډه کې پیغام جی شاټ کټ الفاظو کې دا سیدا د مهدی چې څوک څه قسم هم بیماران دي نو ګوره د هومیوپاتي نه ټاپ میډیسن بل څه کې نشته دی. درې میډیسن د تخیم جی درې میډیسن بلکې سلور د تخیم جی یو سحر وختي کې پنهره باندې سلفر میډیسن دے 200 طاقت کې بوالی جی سحر کې د ناشتې نه یو ګنټه مخکې د استعمالي سلفر 200 ٹھیک شو جی اور پسې چې دنو د گرمی لایکوپوڈیم دے جی 200 طاقت کې بوالی جی د گرمی د روټې نه یو ګنټه مخکې استعمالول دي اور پسې د مازیګری کاربوویج میډیسن دے 200 طاقت کې بوالی هغه د مازیګری استعمالوي جی او نکسوامی کا میډیسن دے 200 طاقت کې باغوالی جی اغه بتا سو د شپې چې کله سملی د روټۍ نه بعد 200 طاقت کې باغ استعمالو ان شاء الله د الله په فضل کرم سره د مهدی مسله خدا دا چې یو میاش کلک پریز او یو میاش ته پر بدی میډیسن کې کزاین راولې چې کوم طریقه کار ته مو خدا او کوي کچاته د مهدی د گیس مسله وی چاته د بواسیرو مسله وی چاته د بول گیسز مسله وی سو کوئی ز خوراکو کوم ما باندې بوچکیږي لک خوراکو کوم خېټه مې رو پړسیږي یا بازي بازي خلکو مال الټی ډیر زیات راځي سحر کې زرا پاسه مال الټی ډیر زیات راځي یا سو کوئی چې لک خوراک میکړه نه وی بالکل په دماغو باندې به بوج وي غسر ډیر زیات راځي د مهدی سره غیت اکثر د علامات دي چیر په ما باندې ير ډیر زیات راځي ظلم ډیر زیات راځيږي ما جړار لډیر زیات راځي دا څه کیسه مخاله چې ته د مهدی دا ډیزیز دي ان شاء الله دا میډیسن استعمال کی او یو میاشت پوری د کلک د پابندۍ سره کچري سو پابندۍ نشي کولې هغه دا نه استعمالې ز بیا هم دا ویم بازي خلک موږ له میډیسن موږ له هسپتال تم راشي زور ته دایم زما میډیسن کې بنا 19 ډیز پوری کزای نه راولې کزای راولې نو موږ له بالکل ناراضي ولې چې موږ له هغه بیماران راځي چې کرانک ډیزیز سره مخ دي او کچري چا دا میډیسن استعمال کې تاسو د دې میډیسن خون والی تاسو په یوټیوب سرچ کړئ ان شاء الله وای بچو کوي بهترین میډیسن دی ته ویل کیږي ډیر مننه ثانک یو سر